सरदारी कौन है माता मस्जिद नबवी तन नरा गए नबी अलैहिस्सलाम और तो केना केना ए दुख दे बंदा प्लान की कोर सरस्ता व नदा आओ या रसूल अल्लाह अंत जमा व नदा वो इस्ता सांगे आगे कोर तसली दी वो आओ जमा सांगे दे वो निपा कोर प्रति दी आगे सांगु कजुरी निवली आओ या रसूल अल्लाह आगे कजुरी निवली दी नबी ने सलातो सलामतो फरमाए दावन रा बांधे खरसका निर्गैरती पैगंबर कि गरीब गैरत लगे पचाए के मना जमाद नबी सन्नत दादी मा सर अमीश कल कल बाज मरगुरु दोस्तान दा मसलवी जमाद तो खबे पजार कसम मा सर हिस्स निष्ठ हो गरीब सड़ी बिजल दर देंगे जब यारा दा इम्तिहान दे ते खुरे दाय वाली वो न खुरे ते अगुन दे दाय वाली ना अगुन दे आओ दाम इस तबियत ते चा सर में लगम तबियत गड़बड़शी तो कोशिश डाकुम चाह खबरा गजे बानी खत्म शिजक हुजूर पाक फरमाई जमाद उम्मत न दे अग कस च पड़की खीरव की न साथी जमाद उम्मत न दे नाजिर कुन अंगारियों के दाना हरम रा गेरान न खबर कर जगर नूर कुन टिक नहीं हो बीमारान बीमारान हो रिशिदा बीमारी पेराशी न जकाम न बतब शो तब नबा कैंसर तो उसे खबर न बेबद मर मख तबर शो न कोशिश दा कवई कि किनी ना बगुजना आओ अर गरीब सर एहसान कवई زمنګ د خولي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دی ورته سوې دا کس ورته وی اے رسول الله زما دونی قیامت نه خبرې کنا نبی علیہ الصلات والسلام ورته وی زبې داسې قیامت باندې ولګوما چې دنیا کې به داسې قیامت بل څوک لګولې نشي الله اکبر الله اکبر بسم الله الرحمن الرحيم وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى أما بعد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم الدنيا مزرعة الآخرة أو كما قال عليه الصلاة والسلام چمی منا خود پتا باند پیدا کرا ترک ما پہ غور از خپل رضا کرا دس دو یاران بچا نویلی دلی چبا یو ورت خیرا او بل دعا کرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل على محمد وعلى ال محمد عدد ما في علمك وعدد ما تحب وترضى اللهم صل وسلم على النبي الامين واجب القدر حضرات معزز مشران ملمنو اعوذ دي ديني درسگا او د روحونو د اسفتال سره تعلق لرونکو هغه ملمانا چې د بار ناراضي
داغویم ډیره شکریا ادا کوو کوم چې زمونږه ګوان کی وی اغویم د بیان نا اگینټو گینټو مخ کې راضی دغه مینا او محبت ته الله رب العزت زمونږه د ستاسو د ټولو د خپل رضا سبب وګرځي محترمو سورۃ اللیل کې الله جل جلاله د امام الانبیاء جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو صحابی متعلق نزول فرمائی بحوالی ابن جوزی رحمه الله بحوالی دوری منصور رحمه الله او بحوالی روح المعانی امام الوسی رحمه الله اغه فرمایي چې دا آیتونه مبارکه وسيجنبها الاتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لاحد عنده من نعمه تجزى الا ابتغاء وجه ربه الاعلى ولسوف يرضى واذا دي آیتونه مبارکه د دې نزول په اړه د حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کې شوه دا د غنو مفسرین رایا ده حضرات نن د دې آیاتونو پرانا کې ستاسو په حضور کې د خپل ناچیز او ګناهګار او ډیر لګ عقل چې زما په مقابل د دې مفسرینو کې حصہ عقل نه دی او انتهایی کمزور یم د خپلو لږو معلوماتو په رڼا کې ان شاء الله دی آیاتونو مبارکو کې د ایمان کامل متعلق خبره کوم چې ایمان وای ستا او ایمان لا اله الا الله محمد رسول الله دا زمونږ نه د دې اقرار نه بعد سم مطالبه کوي ان شاء الله د خپل کمزوري علم او معلوماتو پرانا کې به ان شاء الله زتا ستا نن د حضور علی صلوات و سلام د دې به مثال یار د دې لا مثال یار او د حضور پاک په ذات باندې قربان یار او د حضور پاک یار مبارک سر مبارک او هغه شخصیت چې د نبوت نه وړاندې د حضور پاک سره مینه وا هغه شخصیت چې کله قران نازلېږي اولنې کس ته چې هغه اقرار په ایمان کوي نو معزز دا دومره لوی اعزاز د تولې میلاو دی خبره په دې باندې کو چې ایمان موږ نه مطالبه کوي اغه مطالبه یوازې د سپیکر لکیس دنن یوازې د دې نه ده چې ما ته پنځه وخت مونږ کو روزه نیسو زکات ورکو حج کو دا ټول امور چې راجم شي دي ته اسلام وای که یو سړی سلور اعمال کوي مونږ روجا زکات او حج نه انکار کوي دا سړی مؤمن نه دی یو سړی زکات هم ورکوي حج هم کوي مونځ کوي روزه نه مني بیا مؤمن نه دی دینه معلومیږي دا چې لا اله الا الله یو داسې عظیم صادر دی چې بدی کې انسان راټول شي او د دې زنجیر لاندې ځان محفوظ کول غواړي نو دې باندې به بیا د شیطان حمله ډېره ګرانه وي او د دې مثال موږ چې دنیا مطالعه کړه ډېر کم په دنیا کې موږ ته داسې خلق راځي سوا د صحابه کرامو نه چې هغوی ډېر لوی خلق دی او هغوی په دې زنجیر باندې ځان داسې مرغان کو داسې ور باندې ځان خیسته کو
چی مثال قائم دا سے نچا کرے انہیں بے قائم کی. عزیزانو حضور علیہ الصلات والسلام عربی خاندان کیو قریش خاندان کیو ہاشمی خاندان کیو اللہ رب العالمین داغ تخلیق فرمائے لو مخالفت پڈیر زیاد کثیر تعداد کیو تائید ڈیر کم کسانو کولو ہرونو اغا وقت کی ایمان روڑل دا یوزان تا بہادری وا نور قربانی پریگی دا نو دا حضور علیہ السلام و سلام دا دی یار متعلق خبر در تکم دا یو چا یو خبر کرده و دا دی نیوی رنا خلق و عجیب خلق دی و یرا دا صحابه کرامو چکتا چا اوی پا غا دور کی قربانی نی کری دی و ننو وقتیم دا سی خلق موجود دی چا اوی رونو چی دنیا آباد ای دا سی خل دیر کم با پا دیزمک باندی سر را اوچد کی چی اغا دا سی مزید قربانی او کی کم جز صحابه کرام و نصادر دا ربی علیہ السلام یو یار دیو زم مبارک دید اغا نام دا عثمان زین نورین رضی اللہ تعالی لوی شان اللہ ورکر دا اغا دا ترزوی دی عبداللہ بن عامر کروزی رضی اللہ تعالی عنہ مخصوطاً ٹیم دے دے کور را اوت جمعہ نہ را اوت تیارا دا یو زوان را گئی دس را روان دے سنگ سنگ کی کلتی روان دیشی کلتی رستوش روگن دے ورطا پو گبا دلاس کی خود ورطا بھی تسو گئی تسو کے او تمانا موڑان دی رستو ولی زی اور تو ایزد استاد سر خیر خوایم خلق استاد قتل او استاد مخالفت پا سوچ کی دی نزوارم چه تالا تکلیف او نرسی گی کل اران دیشی کل رستو شی صحابو کی انتہائی حیاوات اللہ دی من کیا گا حیارا والا رو دا غختن دا ارچانا مکوئی ارچا تک پل فریاد موڑان دے کوئی بعضی خلق اغوی دا دی پا طول باندے نپوئی گی چی دا طول زسنگو کم یو با دا ارچا مخ کی شکایت نکے چی بیگام امروٹے ندا خوڑلیو بیگام دا سیو دا دا دیر بیکار انا بیکار صفت ذکر چی اللہ جل جلالہ مولانا اشرف علی تانوی رحمہ اللہ فرمائی چی عزیر علیہ السلام دے خواسو نہ دے چی کل دا مسئلہ رانا اللہ ورطوی چی دا ذکر میں دیر مدتانا روح واقستو اوستا عرص میں دا سی ترغا پرغا کرل چی تا شکایت کرو زمان علاوہ بل چاہتا فریاد دے بل چاہتا او کنو ماول چی اورے گا چی اے پیغمبرہ حالانکہ شکایت دا سے نہیں ہو لیکن دنے کانو دا خواسو اگا معمولی نے معمولی شبہم جراشی اغاز دیر اللوی وید اللہ دا اڑان عزیر علیہ السلام اللہ امدہ سے دا مخبل عزر واغستو اللہ زبخبل خطا و گناہ باندے پوشو سب گناہ نوہ صحابہ دا انبیاء پسی نزدی خلق دے انہوں دا صحبت خوڑی اللہ برکت عبداللہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورط مخراوار اولوی فرمائل اے دا اللہ بندہ زخکور تر عالم وائے کور کستا سم مشکل شتا کنا ورط او فرمائل الحمدللہ اللہ رب العالمین عظیم دولت را کرے چھ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لیکن محبت سر جواب را کہ لا الہ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان مضبوطی کی خواہ لا الہ الا اللہ مقام میں بیا کر تیم اور اترایات کی دے ابراہیم بن خواس رحمت اللہ علیہ خبر اندر تکم دا
دلائل الله إلا الله دي روي كمال ده باري دا خوجه مونږ نن سلیل او پدې زمکه باندې د لا اله الا الله مقصد نه نه خبر کافران راځي او پسر سپېړه راکې مونږ لږ داسې ګسا وې ته هو چې لا اله الا الله د لا اله الا الله ډېر لوی سور دی عبد الله بن عامر رضی الله تعالی نو کور ته لاړو دې ته وې بهر ادریگا کله چې کور ته دنن لاړو زر اشرف راو آغستلی بحر تشریف فرماشو ورتوی اے نوجوانا دا زر اشرف والا کلچ اغی دا اشرف لاس کی انولی الف غی فرمائل اللہ اکبر الحمدللہ حمدن کثیرا واپس روان شو عبداللہ بن عامر ورت آواز کی ورتوی اے دو خدے بندہ ما تد راس کارا نکڑلو وے فرمائیں نندرے مشبدا منکور کس خوڑلی ندی خمم ارچا تخپل فریاد کارا کولے نشو کلچ تا زمان تپوسو کڑو ما تد رب العالمین حیار آغللا چی اللہ زما په فریاد بانی خود عالمی اللہ بس زما فریاد ورت تزڑکی واچوا ورتوی یار عجیبه خبر ادا دا چی مکہ مکرمہ کی خود رلی مالدار خلق نور مشتا تا بل جاتا ولی ونگل وی یار ادا سے چل دی چی ما دو حضور پاک ناوری دلی چی ار چاہتا بس سوال نکے یو خوب شریف و نسب سرے گوری چی اغد نسب ندرونی اغستا مقام پی جندلشی او دویم خاون دے علم بھی اغراس ساتلشی نو مالا بدوا کبل چاہتا میویلے لکی دیش زماراس کارا شوئے نو چی سلور رد دریو رزو پوری زی انشاءاللہ دا دریو میشت پوری پا پانو باندی مختی رولشم خو مخلوق تا فریاد نکو ما او دا اوس چی مجبور شم دا تا پوس رانو کا سنگ مجبور شوی اے دا اللہ بندہ د جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د خاندان ملمان میں کورت راغلی دی بی میرا تہو فرمائل ملمان دیر خواستی دی حضور علیہ السلام اولاد دے دید پار انتظام کا نما درکات منزگ چی اللہ چا تخپل فریاد وڑان دی کما نو رب العالمین را تا زرکی توا چولے عبداللہ بن عامر لارو زر اشرفی ور تا نوری راوڑے زر اشرفی ور تا نوری راوڑے وردویل دام والا نا نا باس زما بزرگ کار کی گی ہوئی دا والا کار دا والا دا زر ستا انعام شو زر دی حاجت پورا شو او دا زر دی انعام شو چه تا خپل کل پیغمبر پا حدیث باندے عمل کو عزیزانو دا حضور پاک صحابہ اغوی باندے دا سے امتحانات راغلی سیدنا ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خبر دا تذیکو رکم مدینہ منورہ دا او یو منافق دا غی دا کور ونا دیو صحابی کور تا پریوت دا سے سانگی ویزان دا وی دا سے لان وارو وارو کورو نو نپدی کور کے ونو ولانو سانگی داغی صحابی کور لطلے وی داغی صحابی کور کے با کہ یو قجورم پریوتا اغب اغا ما شمانو روڑلاو دی کست بے کور تا ہوا لکڑا یو رزو نے یو رز دا سے راغلا چی اغوی بان انتہائی دا غربت ہوا چلی دلا دیر زیاد تکلیف ورتا دا صحابی کور کے ناس تو دننا آو داونی سانگی اخوزی دی دین اللہ دی قجوری پریوتی معشومانی لگے شو اگا قجوری خوڑلی کول وارا وارا بچی دی قجوری را گنڈا ولی و کھلی تی اچھا ولی سڑے ہوگی شنو دیا دا کور اڈارک راو گو تو دروازے اٹھا کولا ورکولاو کئی چی دنان راغی دلخو پتا وچی داد نبی علیہ السلام پا عاشقانو کے دے
یاد ساتي ګوره ها چې عشق داوه کې نبی به د اری خوان سکوندل کېږي داسې سکونډي به ارسړې دا کمال دی صحابي دننه دیو دا سړی دننه لاړو او دې وړو ماشومانو چا کجوري لاس کې نیولې چا جولۍ کې اچولې ندی دا کجوري راغونډې کړلې یو ماشوم لګیا دا هغه خوله کې شوند وای وازه کا خوله خوله په وازه کړه کجوري ته په ګوته راوېستل دې صحابي چې دننه دا حال ولیدلو دا وړو وړو بچی په جړا باندې ولیدل چې خدای استا خوخه دا یا الله زه په دې راضیم تر حزې شي خو بهر حال لاړو نبی عليه الصلاه والسلام اوس داسې ورته وی چې ماشومان ډېر زیات تکلیف دی نبی عليه الصلاه والسلام مبارک ته درخواست کوم چې دې کجوري والا ته درخواست وکړه دا ونه ما باندې په قرض هر څه کې دا زمونږ طرف د دې بوره زه پیسې ورکوم خیر دی که پاټیم نه وي څه موده باد ورکوم زما ماشومان ته ډېر تکلیف دی اوس بل څه وسایل نشته سرداری کونه نور توی دی را او غاړی ماتا مسجد نبوی ته دنا نراغه نبی علیہ السلام اور توی کینا کینا است اے دخ دے بندا پلان کی کور سرستا و ندا او یا رسول اللہ انت زما و ندا و استا سانگ یا کی کور ته تلی دی و یا زما سانگ دے ونی پا کور پرتی دی اغه سانگو کجوری نیولی او یا رسول اللہ اغی قجوری نیولی دی نبی علیہ الصلات والسلام تو فرمائل دا ون را باند خلصکا دیر غیرتی پیغمبر چی پا غریب غیرت لگے پچائے کے منا زمان دا نبی سنت دا دی ما سر امیش کل کل دا بازی مرگرو دوستان دا مسئلہ دی زمان دا خوی پزار قسم ما سر حیث نشتا خو پا غریب سڑی بزر در دی زبیر دا امتحان دی تی خوری دای ولی و نخوری تی اغون دی دای ولی و ناغون دی او دامی طبیعت تیشی چا سرمی لگم طبیعت گرد ورشی تو کوشش دا کم چا غا خبرا پا غزی بانی ختم شی زکر حضور پاک فرمائی زما دا امت ننوی اغا کس چی پڑکی خیر او کی نساتی زما دا امت ننوی نوازر کون انگاری ہوگا دانا خرم را گیران نو خبا غرف شو زکر نور کم ٹک نیو بیماران بیماران ہو دا بیماری پی راشی نو زکام نه بتبه شو تبه نه با کینسر ته اورسیږي خبر نو بیا به مرګ مخه ته ورشو نو کوشش دا کوي چې کینی نه بغض نه او هر غریب سره احسان کوي زمونږ د خولي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دی ورته سوي دا کس ورته وی اے رسول الله زما دونی قیامت نه خبري کنا نبی علیہ الصلات والسلام ورته وی زبه داس قیامت باندې ولګوما چې دنیا کې به داس قیامت بل سوګ لگاول نشي وې څه قیامت به ولګې نبی علیہ السلام ګوره دیم ګره مسلمان دې قرار کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله د نبی علیہ السلام سره جمعه کې منظم کړي خدا لا اله الا الله دې ځکه د برلاند نه دتلې کلمه چې لاندې ښکته نشي ګوره تش په زبان کار نه کوي د مونځ کیفیت چې ستا په بدن کې انقلاب رانه ولي ستا زړه نرم نه کی تا نه تکبر او غرور ختم نه کی مونځ مونځ نه دی ګوره وای چې زما مونځ دی دا نبی علیه السلام صلی الله علیه وسلم جمعه ته راځي او د لا اله الا الله اقرار کوي نبی علیه السلام ورته وي زه به قیامت ولګم څه قیامت به ولګي و استاد دی ونی بدل کی با ز تعالی کاغذ در کوم چې په جنت کې بتا ته د قجوري اعلی ونه ملاو شي اور تصور و نه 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 دا نه نه هوګه قجوري دا بس من اغي سره به ګورو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اغي سره به ګورو د حضور پاک په بارگاه کې سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه غندې شخصیت موجود دی خون دی ورنه په دې خبرې نبی علیہ السلام ډیر عزت خپش وی زلال شو بس دی لاړو سردار کونین صلی الله علیه وسلم ته روایت دی چې حضرت دحدح رضی الله تعالی عنہ دی دا کار وکړ لیکن دا صدیق اکبر لګلې زر لاشه یو خو دې کسر زسترګې نه مخامخ کوم ولی زما جانانې خپک زما هو ای زما
زما محبوب خفکو زما د خدای په ذات قسم وی چې زما د محبوب زړی دردولې عمر کې بد دی مختزن ګورم بس دې لاړو ورته وی اے د خدای بندا بهر راشم صدیق اکبر و تو فرمائل سود آور سر اونکا ونتی خام خوالا دا سڑے ور تراغ ور توی دا وندر نز اخلما پیغمبر لے صلاة و سلام سر سودا سارا نگلا ور توی زما ونن شغستل ویزی خام خا اخلما ور توی زما ونی بدلکی بما تسراکی ور توی زبتا تا اغس چگوار در بیکما دیور توی ماتا دی اسلام پیغمبر زمون پیغمبر مالت جنت کیو نراک علماء قبول نکڑا تب ماتا سراکی وی تسوی وی خزق سلویخ کجوری غوارم یدی یوی ونی بدل کی سو غوارم سلویخ کجوری دنیا تجار دے کن دنیا تجاران خوبی دا سی صرف دنیای مقصد وی اخیرت سر ایسا کاروبار نوی وی سلویخ کجوری وی آو وی گور استاغا کگا ونا چکم دا یعنی چی دا اغی سانگی کگی دی بل خواد تلی تا دا اغی سلویخ قجوری قیمت لگی دی وز دا خبر مضبوطا ولا پی ور باندی وی آو وی خوا نو دا منافق ورتوی چی تا قسم اخرا چی زما دی دو خدای پا ذات قسم وی چی دا یو قجور از دو سلویخ تو قجور پا بدلک یخلم چی تا پشال آرنشی آغا صحابی وی والله بالله زما دی پر رب ذل جلال قسم وی ما دستا دا قجورا پسلویخ تو قجورو بان دی واغ سلام دی منافق تا پتہو لگی دی چی قجور ران لارا ورطوی ننا ناز قجور ندر کو بس صحابیم جلالیو دی ورمی کیونی ہوئی وی اتفال دی قسم را کڑے دے زما در رب ذل جلال د ذات نه حیا راضی کاغذ راول ما سر لیکل اوکا والله بالله کرا نه خلاص قجر دی پما خرڅ کړی دا منافق ورته وی ما در سره د سلویخ تو قجر خبره کړی دا وی آو شرط پکې دا دی چې دا سلویخ واړه با یو پر سره جختی ولاړی جختی به ولاړی دا به په یو پټی کې وی دانه چې دو دل تراکې دو ال تراکې دا صحابي وی والله زما قجر ډیر لری لری وی سوال می وکو ځان سره زړه کې چې اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله یا اله العالمین که زما قجر وړاندې دي اغزم کم استادا که زما کجور نوری مڑان دی که دی استا اختیار دی خو یا اللہ ما مشرموا خدای زما دا سلویخ کجوری یو پٹی تا خدای را ولا ورطوی بلکل کاغذ در سر لکه ما غط پتوا چه دا کجوری جدا جدا دی ورطوی دی کجوری کاغذ والا زچلا شما تخبر کجوری اس بارا سرداری کونین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما دے ورتو ازم جانان تا ورزما اللہ خدا یا منگ دا مدینی جانان تا ورولی یا اللہ چی دا چا دا غی سر رابط جوڑ شوی دا واللہ العظیم چی پا اغا لمن کی عاجزی کرے دا اغا غیرتی پیغمبر دخپل امتی فریاد غرزولے ندے اغا کلباندے او بیا چی دزر آوازی دیور تراغے ورطوی فدا کعبی و امی یا رسول اللہ ماد سیدنا ابا بکر صدیق پخلبان دی سودا کرے دا و زما قجوری جدا جدا دی اگه شرط کو لگولو چی علب سودا در سرکو ما چی استادا قجوری نیز دیوی ما تا ابو بکر صدیق ویلو چی خام خاور سر سوداو کا اس ما ور سر دالی کل کری دی دی مانا قجوری یوزے غواری او زما قجوری جدا جدا دی سرداری کونین و تو فرمائی زلال شاہ ستا قجوری با اللہ را نیز دی کی ستا قجوری با رب العالمین را نیز دی کی دی چوئے زر عالم
کله چې باغ ته ودرېدل ما ما پستر کو باندې لیدل چې زما لري لري قجر یو بل تر انیز دی کیږي ما ورته ول شمارا و یغي قجر باندې زما یو قجر سیوا شو 41 قجوری جوڑی دی ما ورته فرمایل سلویخ قجوری می در سر سودا کړی دا او دا یو قجور در رب العالمین پر ازام در کړلا دی منافق تندی ته سپیړ را وګرځولا ورته وی ما ویل نن به د پیغمبر مرګره خجالت شي لیکن دا الله خو خالا په دې میدان کې نه خجالت کی ورے سودا چا کڑے دا اللہ فرمائی وسیجنبها الاتقا دا اتقا پا مقابل دا ٹول امت کی دا ابو بکر صدیق بارک راغلے خا الاتقا دیر یریدن کے اگا کس اللہ ہوئی ضرورے چی اگا دا خپل یری دوڑان دی دستا سی اظہار کی اگا کس چی اگا زمان دیر زیاد یری گی اللہ فرمائی الذي يؤتي ماله يتزكى اگر کس دے چا مال ور کئی د پار د زان د پاکئی د مال د پاکئی سنگ مال پاکئی سنگ زان پاکئی مال ور کول باندے د انسان ظاہر پاکیگی مال ور کول باندے د انسان باطن پاکیگی او مال ور کول باندے اللہ وئی اگر کس چ مال ور کئی د پار د پاکئی و يتجنبها الاشقى وسيجنبها الاتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لاحد اي داد دي صورت بلا حصدا يوزك الله رب العالمين وي ما رضا کي د پاره د دي زمانه يريږي چې مال پاک شي زاني پاک شي مکه مکرمه کي هغه خپل خبره ته بیر اعظم مکه مکرمه کي د نبي عليه الصلاه والسلام په ذاتي چې ایمان راوړو اغا سیدنا ابا بکر صدیق رضی اللہ عنہ دی دور کی دا ابو بکر صدیق سر سلویق ذرا اشرفی وی جواب را کی سو ذرا وی دا پا دغی وقت کی دا مکی مکرمی دا ٹول تجاران و مال چرا جمع شی نو لکاغا دری حسی شی یو حسی دا ابو بکر سر وی او دا باقی نوری پٹول بانی تقسیم وی نو سوچ کوئی دمرا مالدار ترین انسان داد دی پا خپل مال کی اقا مالو چی پلار بوتا اعزازن ور کولو داستا مال لے چی تیس سنگ خرش کے آقا سی خرش کوا نور مالی دا پلار سر سمر بو سلویخ ذرا شرپی ورسی دلی ایمان روڑو ایمان چی روڑو یو زلی پلار روان دے حضرت عروہ رحمہ اللہ فرمائی سوک فرمائی عروہ داد اللہ محدث دے داد بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ احادیث دیر زیترہ نقل کی او دا دیر لوی شان خاون دے اور وہ فرمائی چی وہ کسان پا مکہ مکرمہ کی داس غلامانو چی دا مشرکین مکہ سرو دا خدی قزمکہ بانے دا گوئی از درک نو ضعیفانمو او سوگ ورسائم نو و یوزلی او بکر صدیق پلا روانو یو دیو فرمائیل اے دخلے بندہ دیر فریاد کے ورطوی اے دسرداری کونے نیارا ما تزما آقا ہوئی زان خلاص کا لیکن زما پزمگبان نشت دینا پلارمی نشتا چی زما خریداریو کی وای پزر دس ارمان دے اگه ورته فرمایل زما پزر دا ارمان دے چشپا ورز مخد جناب رسول اللہ وی شپا ورز مخد جناب رسول اللہ وی او زما دا گنانگار سرگی وی شپا ورز پہ جانان گورما سیدنا بابکر صدیقی قخاون را اغختو ورطوید دی غلام سمر قیمت تے ورطوید دی دوزر اشرفی قیمت تے او بگر صدیق میں نہیں تلاس کو ورطوید دا دوزر و آخلا دا غلام پا مارا خرس کا کلیچی غلام و آغست لو دا حضور علیہ السلام دربار تے بوت لو سرداری کونین ورطا افرمائیل ابو بکرہ تدخوید رزاد پارا غلامان ازادے پورد قیمت باندی با اللہ
تا پلاس باندی زما پسرگن امتیان دا جہنم نا جنت تبوزی دنیا کی لگا قربانی پکار دا واللہ العظیم آخرت کی بدر نلوی تجار جوڑ شی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو او فرمائل یا رسول اللہ دا غلام دروال غلام جی کل حضور علیہ الصلات والسلام تا اولی دل فوراً آواز کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اے یہ قرار دے دی خبرے کم چنشت دے دے عبادت لائق مگر یو اللہ دے او تد اللہ رسولی صلی اللہ علیہ وسلم وی حضور پاک زان ترانی از دیکھو شپک غلامان دا سپاتی شو یو باغی کی حضرت بلال رضی اللہ عنہ دے نو پلاری ورتے وزلی ویلی مکہ مکرمہ کی ابو قحافہ رضی اللہ عنہ ورتے بچیا دا سی غلامان وقت لے چاہتا دے جہاد میدان کی جہاد کولے شی تدا سی کمزوری کمزوری خلق اخلے چاہتا خویا زنانوی یا دا سی غلامان وی چاہتا پل زانم بینش سنبالا ولے ناغیبانی خو مالک تنگی او تی اخلی دا سی کسان والا بچیا چاہتا بیا صد پار سپخ قراشی دیو دا سوی وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَا إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى وپلار مقصد میں دان دیں چی دنیا کی دی سکھ زما جنڈ اچت کی دا زندہ بات چگی دی ہوئی زما مقصد دان دیں چی او سرے غٹ پنوڑیشی زما مقصد دا اللہ رب العالمین رضا دا اللہ رضا لٹوں پلارا پلار ورطوی بچیا دا تجارت تے مبارک شاہ اللہ قرآن را لے گی فبارد ابو بکر صدیق وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَا لَهُ يَتَزَكَى وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى اے اللہ ورسرا خیت پا آخر کی اولا گولو ابو بکر زدرن رازیما زدرن رازیما سران راضی شاہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو مکہ مکرمہ کی داسی غلامان واغستل دا پا مدینہ منورہ کی سودا دا ما در تخبر کرے وا دہدہ رضی اللہ تعالیٰ نو ورطلاغ وی فرمائل سیدنا ابو بکر صدیق رازا سودا میں دی اولگی دلا اگی دا خدے پاک حمد ویلا دا خدے شکریہ دا کرا او بے او فرمائل زما دا پردادے لوی عزت دے چی اللہ جل جلالہ زما بحق کہ اللہ فیصلہ اکڑا اے دو حضور علیہ السلام قیادت کی لارو ورطو یا رسول اللہ صل اللہ علیہ وسلم زتا غزلک میں اجازت راکا ورطو ابو بکر صدیقا فیوی وندی سون واغستلیں ورطو یا رسول اللہ صل اللہ علیہ وسلم اغواد چی چاد چا سرکولا اغواد زماد پر داو کنا نبی علیہ السلام ورطوی ابو بکرہ دا غید پر ایو ونواد قجرو اغی قبول نکڑا ستاد پر خو بلا خبر دا من جا بالحسنتی طالبان ہوئی من جا بالحسنتی فلہو عشرم صالحا ابو بکرہ تا دا پر بسلور سو ونی او یو روایت کی تا دے پارا بسلور زرونی اے چکل اپا عشق میدار کی عاشق دخپل معشقی دولان دی ظہور کے سوئی یا رسول اللہ زمایو درخواست دیں چی ما رب العالمین سلور زرونی را کئی آو در اکڑی درد یا اللہ تگو اوسا زستا دا پیغمبر دولان دی گواہی کومان یا اللہ زاری اونا پا بدلد دی دنیا اغی امتی دا نبی علیہ السلام تا ورکومان کم امتی چی دا اللہ پا لارکی دا اللہ رب العالمین دا رضا دا پارا یا روپی لگی یا اللہ زما دا غیوی اونا اغی تا خدای ماہی بکڑلا نبی علیہ السلام وردوی جنت کی بیا بخل نشتا دے اللہ خبر اخبر سودا دا ابو بکر عجیبہ سودا دے اکڑا وہی اللہ رب العالمین نبی علیہ السلام تا فرمائی چی محبوبا ابو بکر صدیق تا ہوا
چې هغه ونی می هغه د محبوب امتیانو ته ورکړې چې تا ورکړې خو د دې په مقابل کې مې تاله اته زره نورې ونې درکړې. عزیزانو خبره دا ده د آخرت سودا په پټو سترګو به کې دنیا کې به دنیا کې به دا سوچ نه ساتې چې یاره مالا به دنیا کې فوراً بدله ملاوي.